ولسی جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازی ابرار الله مراد دغه شیبه د سکایپ لارې ستودیو ته وصل شوی. ښه راغلاست ښاغلی مراد. فکر کوئ چې ولې خیوه کې دغسې بریدونه کېږي؟ دوه میاشتې مخکې هم په جنازه کې یو ځانمرګی برید وشو، وروسته بیا ډزې وشوې، ولې دغلته فکر کوئ؟ ستونزه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د تیلو نیوز اوریدونکو، کتونکو او ستاسو ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. بهتره معلومات دی چې په ټول افغانستان کې په اکثره ولایتونو کې جنګونه دي، مخالفینو طالبانو په بعضو ځایونو کې داعش دی، نور فرض په اکثره ولایتونو کې طالبان دي او جنګونه روان دي. نو دا همدا همدغه جنګونه یو لړۍ ده چې یو څه وخت مخکې په خیوه کې یو هغه کوم یو انتحاري وشو، او بیا د هغې وروسته ډېر خلک زخمیان او شهیدان، تقریبا د سلو نه تعداد اضافه و، هم د زخمیانو تقریبا 500 پورې شهیدان شوي. نو پرون هم چې دا کوم انتحاري شوی یا موټر بم شوی په خیوه کې، نو دا هم د همدغه جنګونو د مخالفین یو لړۍ د ننګرهار کې وضعیت ورځ په ورځ په خرابېدو دی. په اکثره ولسوالۍ کې اول شپه په نازیانو کې په محلي پولیسو باندې جنګ وشو چې اووه کسه محلي پولیس پکې وژل شوي وو، تقریبا راته 10 کسه طالبان وژل شوي وو. نو دا څو ورځې مخکې په غنیخېلو او په اچین ولسوالۍ کې د شپې په پوستو باندې جنګونه شوي وو. نو دغه د وضعیت د ننګرهار خو دا څو ورځې بیا په ننګرهار کې طالبانو تګ راتګ او ګرځېدل او اضافه شوي دي، او غواړي چې په اکثره ولسوالۍ کې بیا قرارګانې جوړ او جنګونو ته شدت ورکړي. صحیح. او فکر کوئ د سیمه ایز پولیس یا مشران د سر ګروپان دوی ولې مشخص دوی په نښه کېږي؟ هغه بله پیښه چې دوه میاشتې شاوخوا وړاندې شوه، هغه کې په جنازه کې د یو سیمه ایز پولیسو د یو قمندان جنازه کې یوه خونړۍ پیښه وشوه، دوی فکر کوئ چې مشخص ولې دوی په نښه کېږي؟ دا تاسو ته بهتره معلومات دی چې زموږ په دې اکثره ولسوالیو کې محلي پولیس دي چې هغې ډېره ښه نتیجه ورکړې، او ولسوالۍ امنیت راوتي چون د منطقې خلک دي، هملته فعالیتونه هم اوسېږي چې کله دغسې یو مشکل او ستونزې د شپې یا د ورځې دخوا نه دېته په پوستو عملیات کېږي یا په ولسوالۍ کېږي، نو په دغه جریان کې هغه خپل فامیلونه او ولسونه ورسره راپاسېږي یو ځای بغیر د دې محلي پولیسو نه چې ډېر د خپلې ولسوالۍ او د خپلو پوستو نه دفاع کوي. نو همدغه وجه ده چې په اکثره ولسوالیو کې محلي پولیس ډېر فعال دي، او د خپلو ولسوالیو امنیت همدا اوس محلي پولیسو راوستی دی زمونږ په اکثره ولسوالیو کې. نو دا هم یوه وجه کېدای شي چې دې دوی ټارګټ کوي مخالفین او طالبان د نسبت نورو پولیسو ته. ټول پولیسو په مجموع کې زمونږ نظام پولیس وژل کېږي، امنیت زمونږ اردو، خو په هغه ولسوالیو کې چې محلي پولیس دی هلته امنیت راوستی اکثره دې دوی په نښه کېږي. یعنی ظاهرا د امنیت ګډوډولو لپاره چې دوی موثر تمام شوي دي د امنیت په تامین کې. بله بله. نو دا اوس چې دا په ننګرهار کې چې ما مخکې تاسو ته وویلې، زموږ دلته ورځ امنیتي ملي و، خو یو نظام یې برابر کړی او والي هم همداسې یوه هماهنګي پیدا کړې و، دواړه رابدل شو مرکز کې وته. دې کې شک نشته چې وظیفې یا بالفرض چوکۍ لوړې شوې، او زموږ ننګرهار دپاره دواړه خو موثر و، هم والي موثر و، هم رئیس امنیتي ملي قمندان د بې بندوباره یو ضعیفه سړی دی چې نن سوق اداره نه لري، په فساد کې هم ککړ دی. همدا اوس یې په ننګرهار کې تقریبا د شپېتو پورې سیمنصبان په خپل صلاحیت باندې، چې دا د صلاحیت نه دی بلکې د وزارت صلاحیت دی، تغییرو تبدیل کړي، ټوله اداره یې سربرسته کړې ده. همدا اوس د ډګروال په ځای ضابط ورکړی دی، او د جګړن په ځای باندې چې دی تورن ورکړی دی، او دا ټوله اداره یې ټولو ولسوالیو قمندانان یې سرپرست کړي، چون دا په خپله ډګروال دی، دا د دې صلاحیت نه دی، دا د وزیر داخله صلاحیت دی. په هغه قانون د ذاتي د افسرانو کې ساتنمن د پیژنوال صلاحیت دی، تر تورن پورې دا د موینې امنیتي صلاحیت دی، تر ډګروال پورې د وزیر داخلې صلاحیت دی. دې عمل ته ځان نه وزیر داخله جوړ کړی، نو خلکې ټکري تبدیل کړي، او په هغې کې په زرونه ډالر د خلکو نه اخیستي، او فاسد سړی دی. ما په څو ورځې مخکې وزیر داخلې ته هم ویلي چې د ننګرهار لوی ولایت دی، او پرنفوسه ولایت دی، او بیا دا داسې یو کلیدي ولایت دی، سرحدي ولایت دی، دلته یو تکړه او قوي او د ښه قلم والی او باستعداده او تجربه کار یو قمندان د امنیې په کار دی. نو دا همدغه دی چې د دې دا سوق اداره هم ډېره ضعیفه ده، د خپلو ولسوالیو نه دی خبر. په اکثره بخار کې دا اوس په دې د ښار تمخنه دی، نو که داسې دا قمندان دلته پاتې شي او دا حالات دغسې، نو بیا ته هغه زور وضعیت ته لاړ شي، هغه ولسوالیو لارې به بندې شي، او ستونزې او مشکلات به ورځ په ورځ پکې امنیتي اضافه کېږي. او فکر کوئ چې په لویو لارو کې یا د مرکز نه ولسوالۍ ته چې کومې لارې غځېدلي، په دې کې د پولیسو د پلټنې پوستې فکر کوئ دومره څومره فعالې دي؟ همداشان کشفي او استخباراتي بنسټونه
دا تک را تک فکر کوي چې هر سال اتلی شي چې داس موټر کې مخدره منفجره مواد بار کې او بي اس پي پیخي پیو کې فکر کوي چې کنټرول سم شته یا نه پلار لار اشاره پوسټ شته زه په ځای خو هم را چک نشته لکه څه څومره چې مثلا د خلکو توقع یو یو خو کټ په چک پینټونه یې جاچی خلکو سره تنګیږي مشکلات او رسونه چې یو سوري وخت کې د بل خوانه باید په یو ځدی چې موږ چک پینټونه واچو او تالاشيګان لري کو باید کشپی ورګانونه هم قوی شي زمونږ هغه چې هغه کشپی اداري دي کشپی اداري دي باید هغه ته امکانات ورکړ شي او خلک پر روابط راشي په ضوابط راشي او بخې پر روابط نه زمونږ اکثره مقرریګان پر روابط باندې کیږي کار اهله کار تر سپارل کیږي تجربه کار خلک که خلک با استعداد سه منصبان افسران که دا کشتور قانون کې زی په زی شي او د خپل وظایف خو اجرا کینو په یواز دې چې بیا موږ چک پینټونه چې با تلاشيګان کې خلک په تکلیف کو دا غنه ودا چې معلوماتونه وسره نو اوس په کا پنګرار کې ماده تویل چې قومندان ډیر سخت ضعیف دي ډیر ضعیف دي نو په همدغه وجه ده چې دا ورځ پرست دي به بندوباری او مشکلات او ستونزې به ګډیریږي سره دې د ولسوالۍ ته تک راتک اوس ټول لار اخلاص دي ان شاء الله مشکل نشته دي هم د عوامو په د ولسونو په مخ باندې عوام د دولتي مامورین او کارمندان هم تک راتک کوي شي صرف د شیرزاد ولسوالۍ او اسارک مشکلات دي نور ولسوالۍ خدي په خوګیانو په شیرزادو کې په اچین کې په غنی خیلو کې په دغه ولسوالۍ کې به طالبان کوشش کوي چې دلته قرارګاګان پیدا کړي او به په دغه ولسوالۍ نام نه کړي نو اوس زمنګ غږ دا دی چې زمنګ هم مرکزی ادارو ته دولت ته مرکز ته عوام زمنګ محلي ادارو ته دا غوښتنې ترې نه دادي چې دلته یو مهنګي جات کې واغ ولسوالیو کې چې بیا مخالفین پیدا شوي هلته عملیاتو کې او تر څو د لاري او د ولسوالیو امنیت خو ساتلې شي تاسو مخکې اشاره درلوده یو وخت د ننګرهار وضعیت ډیر ښه شوی او هم د ښار هم د ولسوالیو او ځینې ولسوالیو کې لا تر اوسه د پخوا پرتله ډېر تغیرات راغلي دي او خلک خوشحاله دي امنیت تامین دی څه شوي وو چې داسې په یو ځل امنیت ډېر ښه شو او دغسې پیښو رپورټونه نه راتلل څه شوي وو هغه وخت فکر کوئ د والي په وجود کې ښه هماهنګي وه په ننګرهار ولایت کې او د ټولو اردو پولیس امنیت د دې سره ډېر رانږدې شوي او ښه هماهنګي بلکې د ورورې په فضا کې به عملیات او تصمیمونه به په ګډه نیول او د دې سره په خوا کې هغه پخوانی رئیس د امنیتي ملي ډېر تجربه کار سړی و هغې د ولسونو نه کار اغوستو په کوم ځای کې چې ولسونه همکاري وکړي زمونږ الحمدلله د ننګرهار ولسونه باغیرته باشعوره او زمونږ تکړه ولسونه چې ټول عمر د نظام نه ملاتړ کړی دی په تاریخونه په دې باندې شاهد حال دي نو هغه ولسونه یې رانږدې کړي وو او هماغه و چې زمونږ په ولسوالیو کې دا محلي پولیس جوړ شو زمونږ په ولسوالیو کې چې دی د خیزش مردمی چې د خلکو دا داس سره تنظیم کړ نو هغه ولسوالۍ کې یوې خوانه اردو او پولیسو او د خلکو عملیات وکړه د بل خوانه پکې زمونږ محلي پولیسو او د خیزس پوستې ځو قرارګاګانې جوړې شوې نو هغه چې زمونږ دا تقریبا دا شل ولسوالۍ په امنیت کې شوې لار اخلاص شوې تګ راتګونه وته وشو مامورین پکې کم ځای کې چې دا محلي ادارو کې ولسوال مامور مدیران د داخل کې نه دا ټول ځای په ځای شو نو یو څه وخت پورې وضعیت بیخي ښه و هم په ښار کې ښه و او هم په ولسوالۍ کې ښه و نو هغه زمونږ هغه رئیس د امنیتي ملي هم د هغه ځای رابدل دلته معاون عمومي شو سره دې چې چوکۍ لوړه شوه خو زمونږ دپاره هلته دغسې یو رئیس په کار ولګه دا چې و د دې نه بعد خلیزي باید یو ښه خلک ولېږي چې ښه اداره ولري هم والي باید ننګرهار ته رئیس جمهور ورته جدي توجه غوښتنه همتې دا ده چې ښه والي ولېږي ننګرهار ته او ښه رئیس د امنیتي ملي ولېږي چې بیا د سابقه غوندې هماغسې یوه هماهنګي پیدا شي او په ولسوالۍ او د ښار کې چې کومه بې نظمي او ګډوډي ده د دې مخه ونیول شي فکر کوئ په ننګرهار کې د امنیت ټینګښت لپاره څه ډول رهبرۍ ته ضرورت دی یعنې څه کسان داسې وي چې کولی شي لږ تر لږه دغه اوسنی وضعیت لکه تاسو اشاره درلوده په ځینو برخو کې پوره امنیت تامین دی او خلک راضي ښکاري چې دغه حالت وساتي فکر کوئ څه معیارونه باید وي رهبرۍ لپاره پاک خلک وي با استعداد خلک وي اهل خلک وي تجربه کار خلک وي او د ولسونو سره د ولس په ژبه پوهېږي دغه سې خلک چې ننګرهار ته راشي که هغه والي وي که هغه رئیس د امنیتي ملي وي لکه دا مخکې چې و نو دغه سې خلک چې هم ولسونو سره د ولس په ژبه پوهېږي هم پاک خلک وي با استعداد اهل خلک وي او د خپلې خاورې او د خپل وطن ته مخلص او ایماندار نو دغه صفتونه چې پکې که دغه سې خلک والي او رئیس د امنیتي ملي او قومندان د امنیې قومندان د امنیې باید لرې کړي ځکه ډېر ضعیفه دی که درې واړه دغسې خلک ننګرهار ته راشي نو انشاءالله بېرته به د امنیت په راوستو کې به
ان شاء الله مشکلات ډېر به په نګرافي تاسو مرکزی حکومت سره او رهبری سره خپل دا وړاندیزونه شریک کړي دي. تاسو د ننګرهار نور استازو چې څه شان خلک تاسو غواړي چې رښتیا هم کوی شي خلکو ته خدمت وکړي او امنیت تامین کړي، داسې وړاندیزونه شوي دي یا ناستې شوي دي لوړپوړو چارواکو سره؟ بلې بلې، دا پرون موږ د محلي ادارې رئیس سره کټواجي صاحب سره زموږ د ننګرهار تقریبا شپږو کسو وکیل صاحبانو لاړو کېناستو، په همدغه موضوع باندې د ولایت د والي په رابطه مو سره خبر وکړه چې زموږ خو جناب رئیس صاحب جمهور نشو کتی، نو تاسو ته ورځې او ستا دا وظیفه مسؤلیت هم دی چې یو ښه مشوره ورکړئ. اهل سړی، پوه سړی، با استعداده سړی، تجربه کار سړی او پاک سړی چې مفسد او فاسد نه دی، دغسې یو سړی ننګرهار ته والي ولېږئ چې د ننګرهار ښه ولسونه دي الحمدلله او د حکومت او دغه نظام نه ملاتړ هم کوي. همدا اوس هم د خپلې ولسوالۍ موږ په خپله ساتو، دا ولسونه ساتي، صرف چلته یو په مرکز کې یو استا یا والي داسې یو سړی چې د ولسونو په ژبه پوهېږي، او همدغسې د امنیتي ملي عمومي معاون او رئیس سره هم په دغه رابطه باندې موږ د وکیل صاحبانو خبرې کړې وې چې ننګرهار ته به دغسې یو رئیس موږ ته ولېږه، لکه دا کم چې مخکینی و ښه سړی ولېږه، با استعداده، تکړه، چې په خپل کار کې کامیاب او با استعداده او لایق سړی اوسېږي. ډېره ډېره مننه. په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازی سید ابرارالله مراد کور ودان.